بسم الله الرحمن الرحيم شروع پا نام الله رب ذو الجلال دا سی وته علامه کې من ما یو سو پروگرام ما کړو چې دا کوم رک ما شومانو د دې من تکل کړو هغه ما شومان بیا سم کورون ته هم رسولو دا غینه پس ما په ذهن کې دا خبره بس ګرځیدا چې ر رک وړو هم سغم پکار دی بار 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 دې زه خوب تنیم پرې ما پرون په خپل چې کوم زم فیسبوک پیج دی هغه موږ یو پوسټ شیر کړو چما یې تاسو په دې نمبر رابطه وکړئ که تاسو دړو ټوټې چې ته رکې شي وینو رابطه وکړئ موږ کوشش کوو چې زه لاړ شم او تاسو د هغه د رکو ټوټو څه غم وکړو نو قدر منو بلها خلکو رابطه وکړې دومره رابطه شو په هغه نمبر چې هغه موبایل سم اور واغېسته دا اور قدر منو هغه هم اغستې د چاته دړو ټوټې دا غي نه جدا شي وې دي زمانه د کور کاکي دو منٹ بار شی سوال نه پیدا کیږي وای او چوګر غالک سشو وګر چا غجینې سشو قدر منو بلها کورونه داسې دي چې دړ کاکیان دو منٹ نه د دو کلو نه زیات د پینزو کلو نه زیات او رکتی اسی سوچ مې اوسی چیرې اغه مور او اغه داجیبا کم تکلیف برداشت کړی وی قدر منو دا جانې مازه دې بدومره ډېرې سجدي کتلی او دې بدومره دعاګانې اورېدلې چې الله زما دا کاکی بچتې یو زما دا زوی بچرتې قدرمنو په دغه سلسله کې دا زموږ اولنې پروګرام دی شب قدر ترالم محمد امین نوم یو الکو چې شپاړس کلنو په 2015 کې د ګل پر ازمان دی جګ جوړ غیب شو ما الیکشن تپوسو کو نو جنگبازو نو نشه بازو بلکې په ووم کې سبق وي او په دې کور کې تاسو بځای په ځای کتري بوټي لګې دلی دی په دې کور کې بلها بوټي داسې ری چې هغه د محمد امین د لاس دی قدر منو هر یو بوټي تبا دغه مور تاویږي وای بچي محمد امین ته نه خو ستا د لاس هغه ټول بوټي اوس ډیر غټ شوی دی څنګه چې دا بوټي یو تنه کړی دا تمام ډیر خشته شوی او چې دې بوټي ته ګوري د دې شنو پاڼو ته ګوري د ښکلا ته ګوري نه د محمد امین مور به دا هم سوچ کوي چې امینه بچی ته به هم داسې خیراز یې خو چې چرته به یې قدرمنو دا وخه موره کې هم ناست سره او دوی سره به هم خبره کوو دی ماما دی دغلته ورور هم ولاړ دی د بل ماما دی د ټول خپل خپلوان دی رالم دوی سره دوه درې خبرې کوم قدرمنو السلام علیکم حاجی اڼې سنگه وعلیکم السلام د لاس بوټو ته تاویږي بس لړم وچا بڑا موچا مان بس دس بچے لار دے میں زندگی تباہ و برباد کر زی بیمار رکھ زی خاتمہ کر دا سنگ ہوا تو سنگ غیب شو دا پس نماز پخین بس ہوا تو بس پکا کے درد بس نیب لے اولس گن ور کر گولا زان دوال او بس بیچ بس ما کا سپش بس بیا ران بس دن نہ پوری تا کم کال شروع دے سپ گوشو او دا سٹم دا کور ہوا تو نماز پخین مان زنا بعد من زی وک ہا ہا جمعہ پس سٹم دار کو لگاو چ سمر وقت تیر شو ما ستم درک لوگ لیشن ما سوتانا پوری پہ انتظار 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 پہ بس پس اباش بس یو طرح پم پتہ ہونے لگے نو محمد امین رانے نا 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 استاد تم بھی تو سم خالی بابو زمرا زم والی نا ہاں زمرا زم ہوتا ہاں سو کما بس اللہ در پانی خپل رحم کی دہر ٹک سره خو بستا هم له ټک چیرې کې دي چې محمد امین را دن نشي سپیم روز زما د ورځ زم روز زما بس خوب مې آرام شو خو په مې نشته د سپین ان مې کمې شو بس را لوي کما را لوي کما په کوم ډول نشم ګرځې ده او په دې په انتظار ما بس الله دې رحم را باندې و کې بس چار چرته ای بس ما دا دا غلې چې ما ته بس خپل بچی راشي ستاره سو چې دې بچرته تلی ما ته هیڅ پته نشته بس ما نه وته بس پاته اس درک نه لګي ز ډیر منډه را منډه میو والی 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 بس پس کې ناست خنورو مینا نا کو په طبيت شي ډیر ډیر ما بل شان بچ ا نو سره کاشت نه سره موبایل شته او بس دغه لس شل روپے به لاله راوړي او بس په دغه ما خپل گزاره کول او بس د خپل ورونو را له واړه راغټ کړ ما لکه کون دای ما کنه بس دا واړ واړ ما ته پاتې شي ویتی ما راشه ورور مې راشه ستا سرورو او ته مشر کنه
دا پدې واقعې مې پې کړه مختصر راته وایم محمد امین او تو غیب شو نو چرته دیو پسیلټونو کو تانا کچرې اعلانات ایدی والا خو دې خلق مې پوي کا والله موږ په ډېرې پیار مم کټلې دې تانا کې پرکاله تانا کې ها او ډېرې منډې مو والی با به وټی لپونه شو ویل 400 انویسټیګیشن ایس پی نذیر خان جې تراشه ها حال تبور حال تبې تاسو کو سټي مو چې رکور و ته سکار به کا چا سبا ګرځیدو بے بے تاریخ را کو اسلام آباد جینا تراش اسلام آباد جینا تچ بلاڑم پنجش پک کرے خال تلاڑم تم تک معلومات کی جی بس سٹی موچی دا کور اوتی سکار بے کو چا سب کر جی پکے سنو نو ری سم س درک اڑو نے چ کم خادم دقت تپوس کی اس درک نے نی دو ویل چ دی جیر کی نی دو ویل چ ٹیم بدل دار کم نہ ملاقات اس سم نہ پتن لے کری والے تچ گرزی تخ ب ار مخت گور کی دیش دا محمد امین یا بالکل بالکل ہاں استخبل احساسی بس سکه نو باندې ډیر ډوند مو پښو ډیر درا کوم پښو خو پته نه لګي بس چارا ته کم ځه خو درې بس تل تریو تلې اما ما وای کنه تاسو خو ډیر منډي ترډي والي او د کورنې سره دی خورینو سره خو تاسو ډیر منډي ترډي دي بالکل بس مونږ چې سو وسو مونږ غاو کو مونږ خپل مزدور کار یې نورم مخ کې وس نه کی د دې خورکه د سهلی دا سکه دې ته چې ته ګوري ته یو بیمار یې بس هغه زوی بس بیمار ده د خلی نه وزي ډیر لا ټول د دې نوم دی اغازوي هیر نکو صدا سي خوشحالي چې پدې ولګي د دې لکشان دي داړه نرم شي داسې هم سشته کنيشت یار دا وجود را پیدا پسړي سمې لوبې کوي دا د وجود را پیدا پسړي سمې لوبې کوي دا چې مون شي او خښ شي سړې په خلار شي کچھ دن رکشی بیا بہ پسی گرزے منگا بل ارشد کا پروگرام کو چھپا اٹلی کی خودکشی کرے ہوا مور سم چگے والے ماں گئی کم دوے میں دا ارشد لاش را گئے دیڑھ تپی سکون میں لوشو میں لاش چال اس نور کئی قدر منو مور تک قرار میں نوشی چ بچے را گئے داغ سلگے سر دا ماما پستر کے نہ دا تکلیف سر ماما نہ بلکہ در ایک اور پہر در دیوار کی بچر تک پروتی پدې کور بکل هم اختر اغه شان ناراضي لکه چې سنگ استاسو زمون په کور کې راضي پدې کور کې با خوشاله اغه شانته پټ پټو نه نه کوي سنگ چې زمون او استاسو په کورونو کې خوشاله تاوی گرا تاوی دلته اره خوشالي نیمګړې ده ځکه چې د یو کور ته خپل شازر مې چته روکته بابو تصویر هم ورکو تصویر منگ ورکو بار بار ورکو و سر نمبر هم ورکو دا نمبر خلق و تخکاری هم یا کوشش مو کرده ده رب زل جلال بس امید ده یقین ده تو هم دعا کوا مم کوشش کو چې دغه بچه درا پیدا شي بس اللہ دی رحم او پزلو کی پتا اس با پا منگ بانی دیم اللہ و کمالا دی اللہ خپل بچه را ولی زکر چیز ما خو بیخی ده گلت ورد نوری سوگم نشتا ده تارک محمد امین او کالا پس راغی او بی پی جانی بس ولی نپی جانم ولی نپی جانم او بی پی جانی بس سترګو نه مې ختمه کړم وړو نه مې ختمه کړم او بس وخت دی را باندې تیریږي خدا اوس دا روزه تیر شو اختر تیر شو اړه کې د احساس او احساس وې اړم او چاو دا احساس دا اوس خپل بچي مې یاد او نه په غریبای و من په دغه مخ بس مې چې الله خپل بچي امرا وال او خپل بچي دا کوم نور بس وې د روزه ماته درستخان کې د امین لټون کې ته محمد امین لټون کوم او محمد امین او دا غل لټون کوم او بس ټول وړو ما شومان او کټو تمې دا دا غو بل کلی ونه په می منډه والر چا ته مې سدا واره تا وک ا بس نو دې را باندې الله رحم وکين امين سوم امين امين سوم امين ستاسو ډېر خولي کور دې ډېر شینکې دې پکې پړې دې بیا هم ساواله لګي نه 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 بس لب می تا غا چپل بچي نه راش نو بس ما بو مر زندگی سے کور کور پخپل باغی چا دین استاد ہوا نہ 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 چان سبا وا وا چان خود یو چر چر گٹیا خاصی ہاں اس کے ستا سودا کور هډیر خولې دي د دې مور دغه د خوشحالو له پاره پدې کې سم داسې نشته چې دلک پام غلط شي دا یو یو بوټي ته ورین دا جاړ یو چې ما خام شي شپه شي مونږ د کیګم دا جاړي وې را نه دي ها د دې یو شان جړې بس نو ستا جواب دته سي
بس منگ بو تا سوی من بو ہرا شرا بشی او تو وتے نن واپس پلانکی زے تزم ڈنگری زے تزم پاخرس خوبدا ڈیرہ خوشحالی ڈیرہ ڈیرہ او ستار اتک تے بے منتظاری ہاں چس دا خوشحالی سے خبر بدے رو بالکل اللہ دل صبر درکا اللہ دل صبر درکا قدر منو دا ہوا قصہ دا محمد امین چے 2015 کے دا شب قدر دے علاقے نہ چتا رک شو ما دا باغی چیز ذکر اسی کو ما وی ڈر کولے کورے دے یارا خو پ مو دانے لگی زدا مور دا احساس سم ترجمان دا جنت تبوزا خوچ محمد امین پکینی دا بل تم خفائی درب کائنات تو پدے کے دٹور نہ خوگا رشتہ زڑ راخون کے رشتہ دا مور بھی ابیا مور دا پار بچے ہر سہر سے بھی پدے جا نماز ناستہ دا مور چکہ میں دعا گا نکڑی دی منگٹول بپی امین وایو ددے خبر سر چی محمد امین کچالی دلی بھی کچا قتلی بھی یا محمد امین پخپل بانے دا پروگرام اوئی نی اب وقت پتہ لگی چستہ مور اکے ستا رور ستا ماما جی اس ہم ستا انتظار کئی کچا تدا پتہ لگی چتا محمد امین چرتے اوزے کی موجود دے ویت لے ورکڑا ندا بسو نگٹ خوشخبری وی داغا مور دا پارا چاہے ہر اصا یا اوخ کدا نو منگ داخ پر ون تاسو تا کے خدا دا محمد امین تصویر بتاس تا ہم کاری او دا دا ٹیلیفون نمبر بہ ہم کاری کچا ہم پدے کے سمنڈ ترڑو گ نزو ما دون بار رب ذوالجلال اغل ہم ورکی چاہ بد اخبل اجر اغت تصور ہم ان کی ڈیرا ڈیرا میرا بانی او علام خوشحال ساتا دا محمد امین پہک لباندے قدر منو دا خبرونه او دا سی ډیر لاته دا چکم لاپته دی زمنګ دا پروګرامونو دا سلسله بم د قشانت رواني او کوشش په زمنګ دای چې دغه دړو ټوټه چې رچارو کې شوی دی داغي پتالاش کې پلټون کې موږ خپل حصہ واچو او قدر منو چې دا سی چتخ دا سی دا خوري چې کله پیدا شي بیا به کوشش هم دی چې په دغه تمبو را دن نه هم کو چې په دغه تمبو را دن نه هم کو او دا هم درته خم چې را شرن د مور د خوشاله راشنند د مور د خوشاله حال وینا رب دیو کی زمون دا حاصل الله تعالی پدې کې برکت واچي او داس ډېر روښه وي د الله تعالی کی چې خپل تمول راش الله پامان سلسله به زمون رواني ان شاء الله.